لیکل دا هو علم یبحث فیه عن کیفیت النطق بالفاظ القرآن چې دا خدا سے علم دے دا د تفسیر دا علم چې دې کې به اول کیفیت د نطق تا تخی چې د دې بچی دا جببا د دې قرآن په الفاظو د عربی په الفاظو دا اغی ادائیگی کول او پاغی دا جبر روانول دا با پسنگ کیگی نو دا اول خبره بے الفاظ القرآن و مدلولاتها او دا دین رستا بیا با چی کم دے نو دا غی پا ترجمہ او دا غی دا الفاظ پا مفہوم باندے چی کم دے سیبتا پویا کئی نو لہذا محترم و عجزانو پا دی وجہ باندے اللہ فرمائی چی الرحمن اللہ موتا تخپل تعارف کئی چی تا رحمان ذات پی جنے دا سوک دے دا اغا ذات دے علم القرآن چی دے دا قرآن خودنا دا دوارو جہانو سردار تو رسول اللہ تا چی کم دے سیب اکڑا نو پا دی وجہ باندے محترم و عزانو ان علینا جمعه و قرآنا اے و قراءته بیادا قراءت موافق دا حروف صحیح آدائیگی داستا پا جبا باندے کول ثم ان علینا بیانا بیا روز داغی تفسیر و ترجمہ دا دے باندے ممونگا چی کم دے سیبتا پویا کو نو محترم و عزانو نن چی یو سڑے پا علاقہ کے ناس دے او دے دا قوم دا بچو اصلاح کئی او معاشری تا ضرورتم دا دغی خلکو دے زکمال چی دا کتابونو مدرسی تا طالب راشی اگا ذہنی لحاظ سر تیاری اگا چی پا مدرسہ کے داخلہ پا اولا کی والی ذہنی طور اگا زمان دا ڈالی فردو گرزے دا لیکن دا کم مولا سے او کم قاری سے چی پا یو کلی کے پا عام جماعت کے ناس دے پا بازار کے پا جماعت کے ناس دے دل مختلف الخیال خلقو دا غیب بچی چی کم دے دل رازی دے اغت ناظر خی دے اغت قید خی دا دودرے کالکی دے دے ناظری او دا چی کم دے نو دا قیدی دستکڑ سر سرا دا اغی بچی ذہنی اصلاح چی کم دے سیب کو کی نو بے کپلار ار طرف تروانی خدا بچائی دا دی قاری سیب او دا دی مولا سیب پا تربیت کے او دا غد درس پا حلقہ کی چی کم دے پاتی شی نو بے شکا دا نبا حافظم جوڑ نشی دا نبا عالمم جوڑ نشی خدا نبا یو بہترین باکردار مسلمان دا معاشری جوڑی گی بہترین انسان بتی جوڑی گی دا دا اخلاق و تربیت بچی کم دے سیب پوشی دے بچی کم دے حافظ او قاری او عالم نہیں خو لیکن دے بدا معاشری او بہترین انسان دا چی کم دے سیب پگرزی نونن معاشرہ کی دا دا خبرو دیر لوے ضرورت دے پدی وجبان دے دا دوارو جہانو سردار جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخپل جند و زندگی کی دا دغی خلقو چی کم پا معاشرہ کی ناس دی زدکل دا علوم دینیو کئی او بیا خودنا پا معاشرہ کی او خورول دا اغی علوم دینیو کئی نبی علیہ السلام دا اغی خلقو لوی حوصلہ افزائی چی کم دے دا بخبل جن کے اکڑا مسجد نبوی تا رسول اللہ راغے یوزے کے دا ذکر حلقہ لگے دلے دا بلزے کے چی کم دے نو دا قرآن دا تلاوت حلقہ لگے دلے دا بلزے کے خلق پا نپلی مان زبان دے والار دی لیکن یوزے کے دا علم حلقہ دا دا درس و دا تدریس حلقہ دا دا تعلیم و دا تعلم حلقہ دا دا زدکڑے و دا خودن حلقہ دا رسول اللہ دے طول حلقوں باندے چکرو لگو او بیا اگر دا علم حلقی لراغے اگر دا درس او دا طالبان و دا تکرار حلقی لراغے اگی سر ادرے دا او اگر نورو تے اعلانو کا وی اے زمان صحابو تاسو طول دا نیکی کار کوئی خوزب دی خلقو سرکینم او بے ورطا دلیل دا خپل ناس تے بیان کا چی اسے نا دا نورو ڈلو والا دا گیلمن نشی چی نبی علیہ السلام علتا ولی ناستا منگ سر ولی نکینی وی انما بعثت معلما زا اللہ استاز را لے گلے ما او دا خلقم درس و تدریس کے مبتلا دی نو زمان ناستا دا دی خلقو سر مناسب دا نو نبی علیہ السلام دا درس و دا تدریس پاغا حلقہ کی پاغی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا چی کم دے کے ناستا امام بخاری رحمت اللہ علیہ اگئی او باب قائم کرے دے الانصات للعلماء چی کنا علماء ناستی نو دی عوام لدى دی پا مخ کی خاموشی او چپ ناستا چی کم دے پکار دا بابن الانصات للعلماء عالم لگیا دے درس کئی عالم بیان کئی علماء سے مشورہ کئی عوامولا خاموش ناستا پکار دا استاز لگیا دے
درس کوي طالب له خاموشي پکار دا استاد ته توجه پکار دا د کتاب بند کا او دارنګ درس نم کوي نو د درسګه اصول دادي د طلباو د پاره اصول دادي چې دي د استاد په مخ کې خاموش کینی لیکن شارحین د بخاری د دې حدیث لاندې لیکلي دي چې رسول الله مبارک میدان د عرفات کې ولاړ دي او تمام صحابه کرام صد پاسه 1 لاکھ صحابه کرام دا میدان د عرفات کې وقوف کې مصروف دي دا کم خلق چې التتلی نو وقوف د عرفه کې یو سړی به الته غب نه لګي یو سړی به الته د دنیا خبره نه کوي بلکې وقوف د عرفه الته کې چې کوم دې سیب ذکر او اذکار وي الته تسبیحات وي الته چې کوم دې نو د الله تبارک وتعالى پاکي چې کوم دې سیب دا بیانول وي نو لہذا محترم عزیزانو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دغه صحابی تا یو صحابی را اغختا اغتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی استنست الناس دا خلق ما تلک خاموش کے نوا کہ دا مجمع خاموش شی او دارنگی سا دیتا دا دین سا اہمی او دارنگی سا ضروری خبرے دا سا دیتا چی کمنے سیب کول غوارم